السلام علیکم دوستانو یو ځل بیا هم خرغلاست نن تاسو سره د بینډۍ یا بامیا پخولو یو ډول طریقه شریکوم چې ډیر کم مواد څخه کولی شي ډیر خوندور بینډۍ پخیږي دوستانو بینډۍ په بیلابیلو طریقو پخیږي نن چې زه تاسو سره کومه طریقه شریکوم دې سره کولی شئ کم وخت کې خوندور بینډۍ پخیږي مخکې د هر څه به 500 ګرامه بینډۍ ښه ومینځئ او پرېږدئ چې اوبه بیخي وچې شي بیا به د خپلې خوښې په اندازه ټوټې ټوټې کړئ اوس په تقریبا 15 قاشوغې غوړي په یو کړایي کې واچوئ او پرېږدئ چې ګرم شي بینډۍ مو چې ټوټې کړې وې هغه به غوړیو کې سری کړئ په ډېر کم اور به یې سری کوئ پام مو وي چې اور تیز ونه ساتئ ځکه چې بیا به بینډۍ پاسه نه سری شي خو منځ به یې خام پاتې شي بینډۍ به تر هغه پکې سری کړئ تر څو چې تقریبا 80% پخې شوې نه وي چې کله تقریبا 80% پخې شوې نو بیا به یې غوړیو نه وباسئ اوس به درې دانې میانه سایز رومیان ټوټه ټوټه کړئ او مکسر کې به یې واچوئ دوه پلي اوږه به هم پکې واچوئ او ښه به یې مکس کړئ هماغه غوړیو کې چې مو بینډۍ سرې کړې وې دوه قاشغې نور غوړي هم واچوئ بیا به رومیان پکې واچوئ سره به یې کړئ غوړی کم کاروم نو ځکه مې لږ پکې واچول که ستاسې ډېر غوړی خوښیږي نو کولی شئ د غوړیو مقدار زیات کړئ بیا به پکې یوه قاشوغه یا د خپل د خوښې په مطابق مالګه او شین مرچ واچوئ او ښه به یې سره ګډ کړئ ورپسې به نیمه قاشوغه تور مرچ او لږ سور مرچ هم پکې واچوئ د رنګ دپاره کولی شئ لږ روب هم پکې واچوئ بینډۍ مو چې سرې کړې وې هغه به هم ور اضافه کړئ او رومیانو سره به یې ښه ګډ کړئ به د کړایي سر بند کړئ او 15 دقیقو دپاره به یې په دم کیږدئ 15 دقیقې بعد به یې سر لرې کړئ او میده شوي تازه دڼیا به هم پکې واچوئ او ښه به یې مکس کړئ بیا به پکې تقریبا 4 قاشوغې اوبه واچوئ تر څو مو بینډۍ لواب ولري او ډېر وچې رانه شي او 2 دقیقو دپاره یې سرې کړئ تاسو کتلی شئ چې بینډۍ تیارې پخې شوې او غوړې پرېښي اوس په یو لوښي کې وباسئ او ګرم ګرم ډوډۍ سره یې کولی شئ نوشي جان کړئ که د ډوډۍ ریسیپي مو په کار وي نو زما یوټیوب چینل کې پیدا کولی شئ مزیدارې او آسانې بینډۍ بیخي تیار دي د بینډیو پخولو بل ډول طریقې به هم انشاءالله تاسو سره شریکوم هیله لرم چې دا ویډیو به مو خوښه شوې وي که دا ویډیو مو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ او زما چینل ته که نوي راغلی یاست نو سبسکرایب مو هیر نشي مننه